دراتم پړاو شپریز تاسو انتظار نور په ختمېدو دی. د پامیر لوبډلې لداسې لوبغاړي سره ناشته مچې یو ځامو لوبډلې کې لوب نه دکړي نور ټول لوبډلو کې لوبې دلې وحید الله شفق ډېر ښه خلاص څنګه وو دغه اته پړاو د اتم پړاو د چلوبې دغه سفر د شپریز اول پړاو نه دراتم پړاو بورې شپږیزه کې لوبې ګمانو الحمدلله شکر د خوشاله ما او خوښسته چانس ملاويږي کرکټ بورډ نه ډېر مننه چې دغه شپږیزه لند وخت مرا برابر کړله او ځوان لوبغاړ د چانس ورکړي او موږ سره ځوان لوبغاړ دي نو خوشاله یم ډېر په لومړي پړاو کې ډېر کشر واسه ځوان به واسه او بالکل په لومړي پړاو کې ډېر وړوکی وم تقریبا 2000 دیارلس کوم فکر کوم دیار 2000 دیارلس ډېر وړوکی وم په لومړي سیالۍ او بیا ته په هنه دي پکښه وکړه و دې نکړه رانځ څنګه سٹارټ کړ بالکل اول شپږیزه کې وم نوروز دمر سره تقریبا اتسل وخرند میکړو اول میچونه کې نو خو اقدام لمړی په یاد چې رانز سټارټ اول سٹارټ شو شپریزه و څلوریزه و سنگل او پچا باندې سٹارټ کړي او بالکل په یاد مې دي اول خو چې رالم سٹارټ نه سنگل باندې رالم بیا خره کې چې سټ شو مې چکی مې کیو ول شپریزه و سم خلک وای چې وېټ شفاک شدی هغه شتلو بکې او الحمدلله بس ټیم ته ګوره ما مطابق باندې بیٹنګ کوم چې کم ټیم د پامیر لوبډلې لپاره باندې څه فکر لري لمړی ځل چې د لوبډله شپریزه داخل شوی دا او بیا تاسو هم برخه یاست پامیر اول ټیم دی نو هنر زمون کپتان چې شاپور زدران ډېر خسرې دي او ټیم ماشاالله ځوان ټیم دي ګس ایکسپیرینس پلیران دي نورعلی زدران شاه رحمت شاه دولت زدران سعید شیرزاد نو الحمدلله ټیم هم خدای ان شاء الله کوشش به جخیلو به وکړو و پړاو تیر څول او په دې و پړاو کې به تمن یو شخاطر هم لري چې ځنګړي ډول پشپړیزه کې متلاسه کړی وي پشپړیزه کې یو میچ کې د سیو شو چې اخیری بال باندې سلورنس پاتې و مون ټول په ویلن ټول مان امید چې دا به پوره کی څنګه چې یو بل سلورنس پاتې نو بدبختانه چې هغه ما پوره نکړل نو بیا باغی باندې ډېر خپه وم په دې و پړاو کې تر اوسه کومه داسې یو چالي دی وش په رزق او د چا په خلاف چې هغه تاسو لپاره نه هېرېدونکی و د شپږیزه کې ما غلوب و چې سیمی فاینل میچ و او اخری بال باندې سلورنس پاتې و ما غلوب و چې هغه نه خپل دې مخ کرانس کړی و نور او رنزونه مې کړی و او اخیره ګیم دا یو بال سلورنس پاتیو بس په دې باندې ډیر خفو ما ځکه چې ټول ټیم ما ته تمه یو بال سلورنس پاتیو او هغه ما ونه ګسې فائنل نه بار شو بیا ډریسینګ روم کې صدر ته ډریسینګ روم کې بیا اصغر جی کپتان خو اصغر جی خسره دې سی ونه ویل مراد او خفو ټول خفو او اوس کبیا د ثانی سره مخ کې شافور مو کپتان شافور هم خسره دې سبونه ونه ویل دا ډیر زیاته مننه خوشاله وسه مهرباني